خپل اقتصادي هم دلته پانګه وکړي. تاسو پوهیږئ چې ډېر یعنی باید نورې دنیا خلک دلته موږ رالوکړو چې دلته پانګه وکړي. خپل تجاران خو باید په طریقونه باندې چیرې وځئ؟ خپل وطن مو د چا نه تښتئ؟ ولې تښتئ؟ ولې موږ د اسلامي نظام خو موږ خپله دنیا ته خپل اسلامي نظام بد معرفي کوو؟ هم بله ورځ تیارو پسې منډې وهلې، دا زموږ د افغانانو دپاره شرم نه. ولې قیصاري ونې ژوندی ونې خوشې نه کړو؟ د ټولو ته او دا عفو هم داسې نه ده. تاسې به وایي کېدای شي دا به داسې عفو وي چې دوی ولې منګولې ولګي، بیا کېدای شي د خلکو سرونه تاو کې. داسې نه ده. موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت کتلی. وحشي بن الحرب د حمزه رضي الله عنه سره څه ونه کړل؟ خالد بن الوليد د ټول احد د جهاد د ماتې سبب ونه ګرځېد. رسول الله صلی الله عليه وسلم چې کله مکې مکرمې ته راغی، وحشي بن الحارث هندي هغه 2000 د مشرکین لوی قمندانانو ته عفو ونه کړله. هغه خالد بن الوليد د يرموک فاتح ونه ګرځېد. بیا هغه لوی ابو سفیان چې د ټولو جنګونو قمندان و، هغه ابو سفیان دواړه سترګې د الله په لاره کې شهیدانې نه شولې. بیا تاسې خلکو ته اطمینان ورکوي. خیر ده، دغه رسیبانو کوشش راسره وکړي چې ضرور تاسې تجاران ملګري لرئ. کوشش وکړئ، تر حده ډېر کوشش وکړئ نور تجارانو ته ملګري وي. په هر بخش کښې ملګري وي، لکه تجارانو سره د علماو، تجارانو سره او ډاکترانو سره، د درې بخش خلکو سره د هر چا روابط وي. نظام کښې خلکو کار کړی وي، نظامي کار یې کړی وي، بل کار بل کار بل ټول دې ته روادار کوي چې لاړ نه شي. دا نظام و دا بازار کښې شر و شور دا تنا په د انګیر په ټکانه ده جوړ ده. اوس بازار ته چې ورشې غوږ ونیسي داسې ودرېږي قروبل ده. دا تنا انګیر نه ده شروع کړی، دا تنا نجار نه ده کړی، دا تنا د ملا اذان نه ده کړی، دا تنا د باسکیلو د موټرسکیلو د موټرو د فابریکې د بل و بل نه ده. دا ټول راجمه شوي دي. که یو ملا تېر وباسه خو یو اذان دي، بیا بازار شر و شور بندېږي؟ نه. مستریان تېر ده وباسه د بازار شر و شور بندېږي؟ نه. خو یو څه برخه معطله پاتې کېږي. نو دا نظام ټولو ته ضرورت لري. بعضې داسې دي چې هغې کې اقتصاد د اقتصاد چې تر منځه وویشته تقریبا بازار سړي. دلته بازار کښې مطلب ته خلک روان وي، ځي و راځي و څوک دوکان ته ورځي. نظام